چکل محمد الرسول اللہ پیدا شو ہر طرف تا دمشق و انبر و خوشبو خورش والا ہر طرف تا دمشق و انبر و خوشبو خوریگی. عائشہ بی بی فرمائی جناب محمد الرسول اللہ دمر حسین دمر جمیل پیغمبر کد یوسف پا حسن زنانولا سن پریک زماد یار پا حسن صحابو سرون پریک. چاچی سادہ قتل جوڑی منصوبی کی چاچی سادہ قتل جوڑی منصوبی کی تاہغو تہم دلا تثریب چناری کی طول جہان تا دا امن پیغام ورکو بحر خواد دا الفت وگمی وریک لی. زمان محترمو مبارک ورزش پیدی رمضان المبارک کل میاشت روانا. زمان محترمو دا پیغمبر علیہ السلام اتباع بکو انشاءاللہ پہر حال ہر گڑی کی با دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم طریقی بجوندے کو انشاءاللہ. چکل زما استا پا کور کی زما استا پا دی پینزش پک پوٹا بدن کی دا جناب محمد رسول اللہ طریقی را للی قسم دا اللہ پا ذات باندی بے بدا خبری نوی چی منگائی دا گرانی دا ارزانی دا چل لے اگا چل لے دا حقا سڑے کی چی دا اللہ دا دین نلری ولی دا غریب پا جوان کی برکت نہیں بدن تے اگورا زیڑ پیڑ کمزور ہے دا سی بئی کہنا تے چی بسوس را ورزی گمری او مال تے چی اگوری مال کی بے برکت نہیں سار بزی ماسخوتن برازی دا دنیا سپیتنا اللہ جوڑ کری پر رب کعبہ میں دی قسم ہوئی اللہ جل جلالہ فرمائی هو اللہ الغنی وانتم الفقراء. غنی ذات زیم ستاسو رازق زیم حاجت روا زیم مشکل کشا زیم ستاسو کارسان زیم مالک زیم رازق زیم تاسو لبچی زدر کم تاسو لبیبیانی زدر کم تاسو لعزت زدر کم تاسو باندی خوشحالی زرا ولم تاسو باندی بارانون زورم تاسو باندی ورزش پزرا ولم قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشا وتنزع الملک ممن تشا وتعز من تشا وتذل من تشا يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. آغا اللہ دہر کڑے دے پلار نگی لے کے دوست نگی لے کے مور نگی لے کے وزیر اعظم نگی لے کے بادشاہ نگی لے کے دکاندار نگی لے کے زمیندار نگی لے کے گاونڈی نگی لے کے مقتدی نگی لے کے زمان محترم اللہ ملا تو سب کچھ ملا اللہ نہ ملا کچھ بھی نہ ملا. اللہ بزان سرکو انشاءاللہ پدی روجہ کی دا اللہ سرب صلح کو کن انشاءاللہ صلح بکو کن انشاءاللہ. اللہ او پی جنے پر رب کعبہ ملی قسم میں منگ اللہ نہ دے پی جندلے اللہ نہ دے پی جندلے کلچ پکور کی بیماری پی خشی تانا اولا مطالبہ دا شریعت صدا منس طرف تا متوجہ شا منگوے نہ ڈاکٹر تا متوجہ شا اولا مطالبہ صدا تکلیف مصیبت پریشانی بیماری رالا شادہ طرف نہ رالا روان کم طرف تیو لالا ہوئے لالا طرف تا منڈو دا سیدھا کہنا دا نو اللہ پاک خفشی اللہ پاک خفشی و تو یہ بندہ چرت بدر سر لالا وی چرت بنی او اللہ خطا سر ہر جے کی دے فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ آگے دیکھو اللہ پیچھے دیکھو اللہ دائیں دیکھو اللہ بائیں دیکھو اللہ اوپر دیکھو اللہ نیچے دیکھو اللہ سمندروں میں دیکھو تو اللہ پہاڑوں میں دیکھو تو اللہ آسمان میں دیکھو تو اللہ سورج میں دیکھو تو اللہ آسمان کے شعاؤں میں دیکھو تو اللہ چاند میں دیکھو تو اللہ ستاروں میں دیکھو تو اللہ ہواؤں میں دیکھو تو اللہ ہواؤں کے چرند پرند میں دیکھو تو اللہ ان چرند پرند کے زبانوں سے نکلی ہوئی الفاظ میں دیکھو تو اللہ سمندر کی مچھلیوں میں دیکھو تو اللہ ان مچھلیوں کے زبانوں سے نکلی ہوئی الفاظ میں دیکھو تو اللہ پہاڑوں میں دیکھو تو اللہ پہاڑوں کی چوٹیوں میں دیکھو تو اللہ جنگلوں میں دیکھو تو اللہ جنگل کے جانوروں میں دیکھو تو اللہ ان جانوروں کے زبانوں سے نکلی ہوئی الفاظ میں دیکھو تو اللہ آسمان کی بلندیوں میں دیکھو تو اللہ بارش میں دیکھو تو اللہ بارش کے قطروں میں دیکھو تو اللہ سبح للہ ما فی السماوات والارض یسبح للہ ما فی السماوات والارض اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. آغا اللہ بیان کا
بیا به د مخلوق یاره اټومیټک زما او ستا وخت را روان دی چې موږ او تاسو لږ ډېر د دین سره ناواقفه یو، لږ ډېر د دین سره ټچ را ټچ کېږو. زما او ستا بچې، زما او ستا نوسې، زما او ستا کړوسې چې کله زما محترم راوچتېږي، راغټېږي، ځوانېږي، بلوغت ته رارسي، یاد ساتئ هغه به دین اسلام پېژني نه، هغه دین اسلام پېژني. وجه څه ده؟ زما او ستا د کور نه زما او ستا جنازه وتل وي، زما او ستا د جنازې کټ زما او ستا د کور نه وتل وي، یاد ساته د قرآن مجید تلاوت به په دې کور کې بندېږي، په دې کور کې د تهجد لمونځ به بندېږي، په دې کور کې د جمع سره لمونځ کولو اهتمام ختمېږي. زنانه هغه به د پردې اهتمام پرېږدي، د الله دین، د الله د دین او د محمد رسول الله د مبارکو طریقو جنازه به د دې کور نه، د دې والد صاحب، د دې والدې، د دې اجي صاحب، د دې نیا د کټ جنازې وتلو سره به دا هر څه وځي. ولې چې یو مدرسې ته یو ماشوم قرآن راوړو، مولانا صاحب، قاری صاحب دا قرآن واخله، پلار مې راکو چې دا مدرسې ته یوسه، دا قرآن په مدرسه کې کېده. وایي ما ترې نه تپوس وکړو بچیا ولې دې قرآن ته په کور کې څه ضرورت نه و؟ مولانا صاحب، قاری صاحب په کور کې ضرورت و، خو زما نیا وه هغې به په دې قرآن کې تلاوت کولو. هغه نیا مې وفات شوله، چې نیا مې وفات شوله په دې قرآن په کور کې بل څوک نه پوهېږي. پلار راته وویلې دا قرآن جومات ته یوسه، طالبان به پکې سبق پوهېږي. په دې خبره ورسېد نو قرآن بیا به زاید شي، زاید په کور کې به یو زیاتی شی به وي. قرآن مجید به بیا خلک جومات ته رالیږي، کور کې به هغه قرآن څوک نه ږدي. ولې دا زمونږ او ستاسو نه مطالبه ما او تا به قرباني پیش کوو چې زه تا ته ویم د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طائف په سفر باندې یو تزاری منت کوي، کلمه وایا، اسلام کې داخل شه، جهنم د اور نه به بچي. الله رسول یو تزاری منت کوي د طائف خلقو ته ګوره، زما او ستا نبی په کاڼو باندې ولي د طائف ښار نه وباسي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین اسلام د پاره دومره ګزارونه خوري، دومره کاڼي په بدن مبارک باندې لګي، پړې مبارک په وینو کې لیت پیچ شولي. جبرائیل علیه السلام راځي، اے محمد رسول الله، اے د الله حبیبا، اے احمدا، اے طه، اے مزملا، اے والضحا چهره والا، الله ستا په چهره باندې قسمونه کړی دي چې والضحا، اے پیغمبر ستا په چهره مې دي قسم وي، واللیل اذا سجا، ستا په دې مبارکو زلفانو مې دي قسم وي. الله جل جلاله فرمائی کما د جناب محمد رسول الله د پیدا کولو فیصله نوی کړي، نن به دا دنیا دا نظام ما نوی پیدا کړي، نن به د آدم علیه السلام نه واخلا د حضرت عیسی علیه السلام پورې یو پیغمبر به مې نوی پیدا کړي. خو زه تا نه تپوس کوم اے نوجوانا، اے په کورونو کې زنانه واورئ، نن د الله د دین پیغام ما تاسو له راوړی دی، نن زه ګیله کوم د خپلو مسلمانانو نه، تاسو دومره پرېوتلی. الله رسول د الله د دین دپاره څومره قرباني تېروي، څومره قرباني ورکوي، څومره تکلیفونه برداشت کوي، څومره کاڼي په بدن باندې زغمي. د طائف خلق محمد رسول الله په کاڼو باندې ولي، دومره ولي پڼې مبارکې په وینو کې خوشتې شوي. جبرائیل علیه السلام راغی، و یا رسول الله بد دعا وکئ، بد دعا وکئ چې اوس پې د الله عذاب راشي او دا خلق نیست و نابود شي. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، یتیموں کا والی غریبوں کا مولا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمائی اللهم اغفر لقوم فإنهم لا يعلمون. یا اللہ زما دا امت دا قوم ناپوه دے، یا اللہ دی ته ہدایت وکړه، یا اللہ د دې مغفرت وکړه. زتا نه تپوس کوم محمد رسول الله ما تا سره وفا کړې ده، ما تا سره مینه کړې ده، د قیامت په ورځ به زما او ستا په غم کې لګیا وي. ټول پیغمبران به نفسي نفسي چغوي، جناب محمد رسول الله امتی امتی چغوي. د الله دربار ته به حاضرېږي، په سجده باندې به پروت وي، تر هغه پورې به د سجدې نه سر نه اوچتوي، تر څو پورې الله د پیغمبر علیه السلام امتیان په جنت کې داخل کړي نه وي. آغا عظیم پیغمبر، آغا عظیم پیغمبر
مخامخ کېږي به ورسره که نه تا نه به ګوره ډېره ګیله کوي الله هغه پیغمبر به زما او ستا نه ډېره ګیله کوي ما تا سره وفا کړې وه تا ما سره جفا وکړله په دنیا کې ما او تا سره څوک بې وفایي وکړي څومره ړته درد میلاویږي تکلیف میلاویږي زما محترمو نن د هغه عظیم پیغمبر د هغه جمیل پیغمبر د هغه حسین پیغمبر هغه احمد هغه حامد هغه محمود هغه طه هغه مزمل هغه مدثر هغه طه هغه والضحى چهره والا هغه پیغمبر چې زما محترم او زما استاد پاره څومره تکلیفونه چې جبرائیل علیه السلام راځي د دې قوم د هلاکولو فیصله کوي الله رسول ورته فرمایي نه جبرائیل د دې په اولاد کې به الله پاک په دین مین د اسلام د اوچتوالي دپاره دا طایف خلق به الله ذریعه جانان په وینو رنګ ښکاري هر کوڅه مې د جانان په وینو رنګ ښکاري د عشق او د درد کیسې که ګورې نو طایف وګوره